السلام علیکم. تاسو ګورئ 400 دا بولټن. زه یم ملک خان شیرپو. نن د چهارشنبې ورځ د مارچ 2 نیټه او کال 2022 دی. تاسو ته وړاندې کوو د مهمو خبرونو تفصیل. د مامزه یونین اف جنرال صدر حاجی فیض محمد پارزن او د هغه ضرور پروفیسور نیاز محمد زامنو د دستاربندۍ تقریب په مذهبي جوش سره مانځل شوی دی. په دیکله په تعلیم القرآن مدرسه تنګي کې یو درنه دستوره وشوه چې ګڼ شمېر خلک دغه مبارکې دستورې له راغلي وو. د دغه دستورې مشر میلمه شیخ الحدیث عالم دین مولانا محمد ادریس دغلته 11 ماشومانو ته دستار په سر کړو او د خدای بخلي حاجي ګلکرم خان د دین د سربلندۍ او د مدرسو سره په تعاون یې رڼا واچوله او د هغه زامنو له داد ورکړو چې په خپل خاندان کې حافظان او مولیان مخې ته راوستل. مولانا محمد ادریس زیاته کړه چې مدارس د دین سرچشمې دي. خپل بچي د دنیاوي علومو سره دینی مدرسو ته راولې او خپل کور کې یو تن ضرور علم لور کړي او دینی مدرسو سره خپل تعاون یقیني کړي. په دغه موقع د مدرسې مختمم سره قاری مزمل خوم ستاینه وشوه. د دستاربندۍ د تقریب وروسته پروفیسور نیاز محمد او حاجي فیض محمد لخوا د خیرات اهتمام کړی شوی و. کومه کې چې د علاقې خلکو سره خبریالانو او تاجرانو ته بلنه ورکړې شوې وه. په دغه موقع حاجي فیض محمد د سترو علماو په شمول د ټولو راغلو مېلمنو شکریا ادا کړه او زیاته کړه چې نن زه د خپل رب ډېر احسانمن یم چې زما د خاندان د نورو قاریانو سره زما زوی ورواره خوم نن د دې اهل شوي چې هغوی ته دستار په سر شوي چې د دغه خوشحالۍ په اختمام کې مو د خیرات تابع کړې وه. د سپي تنګي سرکل حیدر خان په علاقه کې د منشیات فروشو قبضه مافي او جرائم پیشه خلکو باندې ځمکه تنګه کړې ده او د ډي پي او 400 سهیل خالد خان احکاماتو ته عملي جامه اچولې ده او یو شمېر منشیات فروش سره د ثبوته گرفتار کړي دي. په دې هکله د ډي سي پي حیدر خان وینا وه چې تنګي مندڼي او مرزو پولیس دا مخال د جرائم پیشه خلکو لټونکي دي او دې کې د عوامو تعاون ډېر ضروري دی. عوام دې په پولیس اعتماد وکړي. کوم ځای کې چې د پولیس نه کوتاهي کېږي هغه پولیس اهلکار ته به سزا ملاویږي. ډي سي پي حیدر خان دا خو ویل چې دا خبره تسلیمو چې د ولس د پولیس نه اعتماد پاسېدلی دی خو په دې هکله ډي پي او 400 سهیل خالد خان په سختۍ سره احکامات جاري کړي دي چې د ولس اعتماد بحالېدل ډېر ضروري دي او رشوتخور پولیس به نور په 400 کې ډیوټي نه کوي. د ذکر وړ ده چې د ډي پي او 400 سهیل خالد خان د تعیناتۍ وروستو 400 کې غصه جرایم پیشه خلک گرفتار شوي دي نو ډېر د ضلعې نه بهر تښتېدلي دي او دغه رنګ تنګي ډي سي پي حیدر خان خوم خپل میشن د تنګي سرکل د جرایم پیشه خلکو نه صفا کول ګرځولی دی. په مدرسه تعلیم القرآن تنګي کې جلسه دستار بزیلت او تقسیم انعامات دستوره وشوه چې ستر علم دین شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس حضرت مولانا پیر حزب الله جان مفتی محمد بلال فخر القرا سید انور الحسن شاه بخاری لاهوري ملمانه وو چې قاری روار احمد قاری مزمل اکبر قاری سرفراز قاری محمد اویس اجمل راغلو ملمنو ته هرکلی ویلو او په خپل دستوره را جوړولو باندې د پروفیسور نیاز محمد حاجي فیض محمد حاجي اکبر جان حاجي اجمل خان او محمد الیاس شکریا ادا کړه. په دغه موقع 11 ماشومانو ته مولانا محمد ادریس دستار ور په سر کړو او سید انور الحسن شاه بخاری چې د لاهور نه خصوصي ملمه رابلل شوی و په خپل اواز او انداز سره د هغه نه غیرت واورېدی شو او د ناستو سلګو د دین مینانو نه زبردست داد واغستو. دا و د ننني 400 دا بولټن. اوس علف خان شیرپو سره د خپل کیمره ټیمه ستاسو نه اخلي اجازت. د لوی الله په امان.